د څو مهمو خبرونو سرټکی. د کابل ښار په قوه مرکز کې اور لګېدنه، لامل یې د برېښنا شرطي یاده شوې خو لوګی دوم راپورته شوی. په شمالي ولایت بلخ کې د یوه ځوان له لورې د خپلې کوژدنې او خواښې وژنه، پولیس د پیښې له عمل کورنۍ تاوتریخوالی یادوي. پر ولسمشر غني د پاکستاني چارواکو بله نیوکه، د پاکستان دفاع وزیر وایي اشرف غني په واک کې د پاتې کېدو هڅه کوي. او د امریکا په نیویارک کې زورورې چاودنې له شلو ډېر کسان ټپیان کړي، پیښه د چلسی په ښار کې شوي. ستړي مشي په دې خبري ټولو کې د افغانستان او نړۍ وروستي مهم خبرونه درته لرو. زه فوات اکبر زیم. شاوخوا ساعت وړاندې د کابل ښار په قوه مرکز کې اور لګېدلی. ویل کېږي چې اور د لرګیو د تختو یو پلورنځي کې لګېدلی. عیني شاهدان وایي د پیښې له عمل د برېښنا شارتي یاده شوې. شاوخوا ساعت وړاندې د کابل ښار په قوه مرکز کې اور لګېدلی. ویل کېږي چې اور د لرګیو د تختو یو پلورنځي کې لګېدلی. عیني شاهدان وایي د پیښې له عمل د برېښنا شارتي یاده شوې. سیمې ته اور وژونکي هم ورسېدلي. ما نمیگم چشم دید خودتان شما اینو بگیرین. دکان مردم تو دولت سوختن است، آب وجود نداره، فای عمل نمیکنه، اقدام نیست. بعد از اول روشن بنشه کاوش چالان کنه او بره اونجا زور داده میره دو ساعت از کلا جای دکان سوخت در گره. اوس هم نور خبرونه. تیره شپه د بلخ په کارته زراعت سیمه کې یو ځوان خپله کوژدنه او خواښې وژلي. د بلخ پولیس وایي دغه ځوان د کورني اختلاف له امله د تومانچې په وسیله خپله خینه هم ټپي کړي. دغه پیښې په تړاو دغه ځوان او یو بل کس نیول شوي. د افغانستان ولسمشر اشرف غني هڅه کوي چې په واک کې پاتې شي. د پاکستان دفاع وزیر خواجه اسف د دغه ټکو په څرګندولو سره ویلي چې د اشرف غني دولت د دې هیواد په ټولو برخو واک نه لري. د پاکستان دفاع وزیر له یوه خصوصي تلویزیون سره خبرو کې ویلي اشرف غني یو بانکوال دی نه سیاسي څیره. نوموړي زیاته کړې پاکستان کې د افغان کډوالو شتون پرې یو بوج دی او ژر د پاکستان پرېږدي. د کډوالۍ نړیوالې ادارې ویلي د روان زیږدیز کال تر پایه د دې اټکل شته چې له پاکستانه 400 زره هغه افغان کډوال افغانستان ته رسانی شي چې د استوګنې سندونه یې بې باوره شوي. د کډوالۍ نړیوال سازمان له ملګرو ملتونو د 1.5 میلیون ډالرو غوښتنه کړې. موخه یې له افغان کډوالو سره مرسته ده چې د استوګنې سندونه یې بې باوره شوي. د کډوالۍ نړیوالې ادارې ویاند ویلي ارزونې ښیي چې د 2016 کال تر پایه به څه باندې 400 زره افغان کډوال خپل هیواد ته راستانه شي. ټاکل شوی چې د شمالي امریکا د ملي ګارد 10 سرتیري د افغانستان له سرتیرو سره مرستې په موخه هیواد ته راوستول شي. افغانستان ته راستونکي امریکایي سرتیري د مهمو او ځانګړو پوځي عملیاتو وړتیاوې لري او افغان ځواکونه به د پوځي عملیاتو په برخه کې لارښوونې ورته وکړي. وړاندې تل ځینو امریکایي چارواکو خبر ورکاوه چې له افغانستانه یې سرتیري باسي. افغانستان کې د امریکایي ځواکونو جګپوړي قمندان جنرال جان نیکلسن هم تیره میاشت ویلي وو چې د هیواد نږدې 400 سرتیري له افغانستانه د باندې ځای پر ځای کړي او د اړتیا پر مهال به ترې ګټنه وشي. ګلبدین حکمتیار سره د سولې د هوکړې ټول پړاوونه وروستي شوي او یوازې نو د هوکړې لاسلیک ته شیبې شمیرل کیږي. د اسلامي حزب د مشرتابه پلاوي یو غړی وایي اټکل دی چې نن یا سبا به د سولې دغه هوکړه لاسلیک شي. د اسلامي حزب دا غړی وایي د ملي یووالي حکومت له لورې ټولې غوښتنې منل شوي. د حزب اسلامي له مشر ګلبدین حکمتیار سره د سولې د هوکړې د لاسلیک کولو لپاره د شیبو رانږدې کېدل. هغه بحثونه چې نږدې 3 میاشتې دوام وکړ اوس دغه هوکړه لاسلیک کولو ته چمتو شوې. هغه هوکړه چې د حزب اسلامي لوړ پوړی غړی محمد اکبر بارکزی ادا کوي چې پکې د ملي یووالي حکومت لخوا د دغه حزب ټولې غوښتنې منل شوې. سات شماری میکنیم و روز شماری میکنیم. ده ای شک نیست. ما هر لحظه و هر ساعت و هر روز میبینیم که ما به طرف توافقنامه به طرف امضای توافقنامه نزدیک شده میرویم. ممکن فرداشه و پس فرداشه خو ساعتشه یا روزشه چون ما چیزی گفته نمیتونم ولی که همقدر براتون میگم که ای شدنی است. د سولې عالي شورا دغه هوکړه نهایي بولي.
تو مذاکرات نیای شوی د حزب اسلامی مشران یا خصوصا حکمتیار صاحب څه وخت راځي دا تخنیکي مسایل دي ولې یو خوشخبري دا ده چې هغه طولاني مذاکرات چې ډېر وخت یې واخیسته خوشبختانه هغه نیای شوي دي دی ولسی جرګې مشر هم له ګلبدین حکمتیار سره د سولې د هوکړې لاسلیک کول په هیواد کې د سولې د ټینګښت په برخه کې اړتیا بولي او ملاتړ کوي. د نوموړي په باور دغه هوکړه به د نورو وسله والو مخالفینو په روحیې هم مثبت اغېز وکړي. باید صلح با کسی که آماده با صلح هست و حزب اسلامی با رهبری حکمتیار صاحب امروز اعلان کرده که آمادگی خود داره با صلح، باید این صلح هرچی عاجل نقطه پایان خود داشته باشه، یک روزنه امید برای مردم افغانستان برای دست یافتن به حاکمیت ملی و تامین ثبات و امنیت برای افغانستان باشه. ارګاو د سولې علي شورا په دې اړه څه نه وایي؟ خو له طالبانو سره د سولې خبرې سرل دی چې څو ځلې د پاکستان په منځګړیتوب پیل شوي، خو تر اوسه کومې پایلې ته نه دي رسېدلي. د ولسی جرګې یو شمېر غړي پر ولسمشر غني نیوکې کوي چې له واکه زیات کارونه کوي. دوی وایي تر هغو چې د ټاکنیزو کمیسیونونو د جوړښت، واکونو او دندو برخلیک ملي شورا نه وي څرګند کړی، ولسمشر په دې اړوند د پریکړې حق نه لري. بل لوري د ولسی جرګې په پرونۍ غونډه کې ډیرو استازو په ولایتونو کې له ناامنیو شکایت کاوه. وروسته له هغې چې ولسی جرګې د ټاکنیزو کمیسیونونو د جوړښت قانون رد کړ، د دوبنۍ رخصتیو پر مهال ولسمشر تقنینی فرمان صادر کړ چې له مخې یې د ټاکنیزو کمیسیونونو دندې او صلاحیتونه مشخص کېدل. اوس له دوبنۍ رخصتیو وروسته د ولسمشر دغه کار د ولسي جرګې د یو شمېر غړو د نیوکو لامل شوی. تا زمانی که سرنوشت ای فرمان معلوم نباشه، رئیس جمهور کشور نمیتانه که دست به فرامین دیگری بزنه که خلاف پرنسیب اصول و قوانین نافذه کشور است. لدی سرسم لدی وړاندې د ولسی جرګې ډیری غړو په ولایتونو کې یې ناامنۍ په هیواد کې د اساسي ننګونې په توګه یادوي. فعلا د کندهار څه در روزګان او د روزګان څه در ګیزابه، در چارچنو، در دیراوته، در چورې، در چنارتو، در خاص روزګان ټولې لارې بندې دي. ته فکر وکړه، ته قضاوت وکړه د دې انسانانو په څه حالت دي چې زموږ دولت ډېره جدي توجه وکړي، عملیات وکړي. په پکتیا ولایت کې، همداسې په پکتیکا ولایت کې یو تعداد کسان په نوم د پاکستاني طالبان راغلي وو. اوس پکتیا ته هم دغه خلک راغلي دي، ډېر مشکوک خلک دي. مونږ د حکومتي چارواکو سره په دې هکله څو ځلې خبرې وکړې چې دغه حالت باید خاتمه پیدا کی، یا واضح شي چې دوی طالبان دي یا مهاجر دي. د جرګې مشر د ولسی جرګې د دوبنۍ رخصتیو پر مهال د فرمان صادرول د اساسي قانون له مخې بولي، خو ټینګار کوي چې باید د ټاکنیزو کمیسیونونو د دندو او صلاحیتونو قانون د ولسی جرګې له فلتره تیر شي. در مورد صلاحیت ولسی جرګې شورای ملی افغانستان در رابطه با قانون تشکیل وظایف کمیسیون مستقل انتخابات، ایرا از نظر ما اعضای ولسی جرگه جزی از صلاحیت خود دانستیم که در مورد تعیین سرنوشت ای اقدامات آنچه که مقدور بود عمل کردیم، ولی برای فعلا هم ای سرنوشتش هنوز در میدان ولسی جرگه باقی مانده، به دلیل ای که ما دو سلسی از اعضای ولسی جرگه را داشته باشیم تا به سرنوشت رسیدگی صورت بگیره. نوموری دغه راز په ولایتونو کې د امنیتی وضعیت په اړه د اندېښنې په څرګندولو سره له امنیتي بنسټونو وغوښتل چې لاس په کار شي. کمیسیون امنیت داخلی را وظیفه میتیم که مسئولین امنیتی را به این مناسبت دعوت بتن و این موضوع را به اونا در میان بگذارن که هرچی عاجل این مشکل را باید مرفوع بسازن که بیشتر از این باعث ازدیاد ناامنی در سراسر کشور به خصوص در پکتیا به عمل نبیه. لدی وړاندې د ولسی جرګې یو شمېر استازو باور درلود چې د ټاکنیزو کمیسیونونو د دندو او صلاحیتونو په قانون کې بدلون نشي کولای، د ټاکنیزو درغلیو مخنیوی وکړي، او د دې لپاره چې ټاکنې له درغلیو پرته وي ټاکنیز سیستم کې باید بدلون راشي. له همدې امله د ټاکنیزو کمیسیونونو د دندو او صلاحیتونو قانون د ولسی جرګې لخوا رد شو.
کابل گزارش د پوز لوی درستیز خبرداری ورکوي د هیواد پوزیان به د هغو سرتیرو غچ واخلي چې طالبان وژلي. لوړ پوړ امنیتي چارواکو چې د زړور زاهد او د چارو د ادارې دروازې مخې ته ځانمرګي برید کې د وژل شویو پوزیانو د فاتحې په مراسمو کې ګډون کړی و وایي ترهګر نشي کړی د پوزیانو په وژلو سره افغانستان کمزوری کړي. ورته مهال د کورنیو چارو وزارت امنیتي مرستیال وایي طالبان د افغانستان له ګاونډیو هیوادونو چاودیدونکي توکي راوړي. د یو امنیتي ځواکونو د درناوي په موخه چې ځانونه د هیواد د دفاع په لار کې قربان کړي، د فاتحې دغه مراسم د ننګرهار د امنیه قمندان زړور زاهد چې د اختر په شپو کې په منچاودنه کې ووژل شو او هغو سرتیرو ته چې د چارو ادارې مخې ته په ځانمرګي برید کې خپل ژوند له لاسه ورکړ نیول شوي. ولسمشر او اجرایي رئیس او دغه راز پخوانی ولسمشر او نور لوړ پوړي دولتي چارواکي دلته راټول شوي. لوی درستیز خبرداری ورکوي چې امنیتي ځواکونه به له طالبانو او نورو ترهګرو ډلو څخه د خپلو ملګرو د وینې غچ واخلي. شګر بیش کنه تیزتر شود و تمام منصوبین قوی مسلح کشور هم از اردو هم از پلیس به خاطر انتقام تمام شهدا و انتقام خون شهدا و جنرالاشون ان شاء الله آماده هر نوع پیکار علیه توریست های بین المللی و همراه شبکه های استخبارات است. کسایی که فکر کنند که به خاطر ریختاندن خون فرزندان افغانستان این کشور پایمال میکنن هرگز چنین نیست و ملت که شهادت داره اسارت نداره. سرال دیچه وروسته او رازو که پاکستان باندې په غیر مستقیم دول نیوکی شوی او سم امنیتی مرستیال وایی چه ترهګر چاو دیدون که توکی لیو گواندی هیواد څخه واردوی. زیاتر پیخی چیوز کیگی پا مخامق جگله که دخمن خپل توان لاسور کرده اکثر زینه که دخمن لماین استفاده کهی او دیمان دی جوڑاولو لپارم دیمانگا تاسی نزدی هم سای ملکون لاره نه پدیر ارزان و پدیر آسانه طریقه سرکول سیدی لدی وصلی استفاده کهی. د ننګرهار امنیه قمندان زړور زاهد د اختر په لومړۍ شپه د منچاودنې پیښ کې ووژل شو او دغه راز څو ورځې مخکې یو شمېر امنیتي ځواکونه د چارو ادارې مخې ته په ځانمرګي برید کې ووژل شول. امنیتي ځواکونو د اروزګان مرکز ترینکوټ ښار شمالي برخو کې مخته تللي او طالب وسلوالو ته یې مرګ ژوبله ورړولي. اروزګان کې دا څو ورځې کېږي چې جګړې روانې دي او طالبانو څو ځلې هڅه کړې چې د ترینکوټ ښار نیولو په موخه بریدونه وکړي. اروزګان دغه راز د امنیتي ځواکونو او طالبان ترمنځ د نښتو شاهد دی. دغه ډلې له اتو ورځو راهیسې د یاد ولایت مرکز ترینکوټ ښار د نیولو په موخه خپل بریدونه پیل کړي دي. د اروزګان امنیه قمندان وایي چې نښتې لا هم د ترینکوټ ښار په ځینو برخو کې دوام لري، خو په دغه ښار کې د امنیتي ځواکونو د پرمختګ خبره کوي. د یاد چارواکي په وینا اته طالبان تېره شپه د یاد ښار په شمالي برخه کې د نښتو په ترڅ کې وژل شوي دي. تېره شپه د شپې پر لس بجو باندې زموږ د ملي امنیتي ځواکونو، ملي پولیس، ملي اردو او د امنیتي ملي ځواکونو ټولو مشترک یو ګډ پلان مو درلود. د دې پلان په ترڅ کې د چرمګر پر سایه باندې موږ پر دښمن باندې حمله وکړله. په دې کې د دښمن اته نفره مړه دي، جسدونه پر میدان د جنگ باندې پراته دي او کوم وسایط چې دوی دغه څخه استفاده کول موټرسکلان په سایه کې هغه ټوله وسوځول سوله. په ظاهره د ترینکوټ ښار په شاوخوا کې په کافي اندازه امنیتي پوستې شتون نه لري او امنیتي مسؤلین د دغه ښار امنیت ټینګښت لپاره د امنیتي کمربندونو جوړول له خپلو اساسي پروګرامونو څخه بولي. د اروزګان امنیه قمندان په همدې حال کې د طالبان لخوا د عامه خلکو له لوټلو څخه اندېښمن دی او وایي چې په ځینو سیمو کې د خلکو توکي چور شوي دي. انشاءالله په ډېر لنډ وخت کې به کومه حلقه چې دښمن د خولې پر اجرا کړی وو هغه به بېرته نیول کېږي. د ښار کمربند به انشاءالله بېرته په ښه منظمه توګه باندې د ملي اردو او ملي امنیتي ځواکو تر مابین به یو ښه پلان جوړیږي، کمربندي سایه به مشخصه کیږي او د ترینکوټ ښار به مهم بعد یو ډېر محکم او مضبوطه کمربند ولري. د ترینکوټ ښار د نیولو په موخه د طالبانو برید دغه ډله ته درنه مرګ ژوبله اړولې ده او د مسؤلینو په وینا د تیرو اتو ورځو په ترڅ کې د طالبانو د مرګ ژوبلو شمېره 238 تنو ته رسېدلې ده. شپږ تن امنیتي ځواکونو هم له طالبانو سره د نښتې پر مهال خپل ژوند له لاسه ورکړی او و نور ټپیان دي. هغه نښتې چې لا هم دوام لري او ګواښونه په خپل ځواک سره پر ځای پاتې دي. په دې سره نو خبري ټولګه مو بشپړه شوه. له تاسې او له خپلو ټولو همکارانو په مننې تر بیا ښې چارې تخلي.